مونږه یو بل سره په وړو وړو خبرو جګړې کوو او یو بل ته وړې وړې خبرې په زړونو کې ساتو او د یو بل نه نفرت کوو. نو زما خوږو پښتنو، شازلمو او زنانو، خویندو، میندو، مشرانو، د زړه نه دا وړې وړې خبرې د یو بل خلاف چې کوم دي دا وباسئ او زړونه یو بل ته صفا کړئ او د یو بل سره مینه او محبت پیدا کړئ. څنګه چې یو شاعر وایي پښتون به څنګه د یو بل تندې په مینه ښکل کړي، زړونو کې یو بل ته وړې وړې خبرې ساتي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. محترمو، نن چې مونږه کومه واقعه بیانو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د اوچتو اخلاق مبارکه، نو د هغې عنوان څه داسې رنګ دی چې نبی علیه الصلاة والسلام د خپل سر قاتل سره څه معامله کوي. د هجرت په 2م کال او د رمضان المبارک په 19مه نیټه باندې د جنگ بدر واقعه شوې وه او په دې جنگ کې الله رب العزت مسلمانانو ته ګټه ور نصیب کړې وه او قریش د مکو ته چې کوم دینو شکست ور نصیب کړی وو. د دې جنگ د نتیجې باره کې ټول خلک یعنې د قریش په راجم او په بیت الله شریف کې چې د جنگ بدر نتیجه به څوک راوړي، نو په دې کې حیثمان بن عبدالله الخزاعي د خپلې اوښې نه چې راکوز شو، نو ټول خلک ترې راچاپېره شو چې د جنگ څه چل وشو. نو هغه ورته وایي چې تاسو دې نه اندازه ولګوئ چې د قریشو غټ غټ سرداران عتبه، شیبه او ابو جهل او امیه بن خلف، دا غټ غټ سرداران چې کوم دنو قتل کړي شو او د کافرانو ډیر زیات تعداد چې کوم دنو هغه گرفتار کړي شو. نو تاسو اوس اندازه ولګوئ چې د جنگ بچا ګټلی وي. نو کله چې دا خبره وکړله، نو د امیه بن خلف زوی صفوان بن امیه په حتیم کې ناست دی او وایي چې حیثمان بن عبدالله الخزاعي پاگل شوی دی، ګډې وډې وایي. ګینې تاسو ته تپوس وکړئ چې د صفوان بن امیه څه چلو شو. نو حیثمان بن عبدالله الخزاعي ورته وایي چې صفوان بن امیه خو دغه په حتیم کې ناست دی او ما په دې خپلو سترګو ولیدل چې د پلار امیه بن خلف او د ضرور علی بن امیه دواړه قتل کړي شو. نو د دې نه پس د قریشو د خلکو د جنگ د شکست باندې یقین وشو او په هر یو کور کې غوغا او ماتم جوړ شو. صفوان بن امیه کوم چې د امیه بن خلف زوی وو، دا ډیر غټ تاجر او مالدار سړی وو. یو ځل دی چې کوم دینو په بیت الله شریف کې په حتیم کې خپل تر زوی عمر بن وهب سره ناست دی او خبرې اترې کوي او وایي چې یاره د دې مشرانو د مرګ نه وروسته خو د ژوند اړو مزه نشته دی. نو عمر بن وهب ورته وایي چې رښتیا دې ووایې، خو چېرې ما سره د خپل قرض ورکولو غم نه وي، ښځې او د بچو د کفالت غم را سره نه وي، د خوراک پوشاک غم را سره نه وي، زه به نن تللی وي او په مدینه منوره کې به مې د هدایت دا شمع چې کوم دینو نعوذ بالله ختمه کړې وي او ګل کړې به مې وي. نو صفوان بن امیه ته تپوس کوي چې ته داسې کولی شي؟ نو هغه ورته وایي چې ولې نشم کولی. نو صفوان بن امیه ورته ووایي چې د قرض ذمهداري دې زه اخلم، ستا ښځه او بچي به هغه څه اغوندي کوم څه چې زما ښځه او بچي اغوندي او هغه څه به خوري کوم چې زما ښځه او بچي خوري. او دې نه پس کور ته لاړه او دا ورته وایي چې ګورې دا خبره یاد ساته، د راز دا خبره به راز کې ساتي او په مخ د ځمکه باندې ګورې چاته پته ونه لګي. او لاړه کور ته او خپله توره یې په زهرو کې ډوبه کړه او رویړه عمر بن وهب ته ورکړه. او عمر بن وهب په منډه منډه لاړه مدینې منورې ته ورسېده.
کله چې د مسجد نبوي مخامخ خپله اوښه یې کېنولو او د هغې نه راکوز شو نو په مسجد نبوي کې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه نور صحابه د نبی علیه الصلاة والسلام سره ناست دي څه ګوري چې ناګهانه عمر بن وهب را روان دی او اتوره یې چې کوم دی نو په غاړه کې اویزانده ده عمر رضی الله عنه چې کله ولیده نو فورا ورغې او هغه تورې هغه پټه یې چې کوم دی مرۍ ته وله واچوله او تیزندي یې که او گرفتار یې که او راوسته د پیغمبر علیه الصلاة والسلام خدمت کې حاضر که چې دا د الله دشمن ستاسو اړخ ته را روان و او تورم ورسره وه نبی علیه الصلاة والسلام عمر رضی الله عنه ته وفرمایل راپرېږده نو عمر رضی الله عنه د احتیاط په توګه باندې نور صحاباو ته وفرمایل چې ګورې نظر پې ساتئ او عمر بن وهب ته پیغمبر علیه الصلاة والسلام وفرمایل رانږدې شه څه دپاره راغلی نو عمر بن وهب ورته وایي چې د خپل زوی حال معلومولو له راغلی یم چې تاسو سره قیدي دی نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمایل چې دا توره دې څه دپاره راوړې ده نو عمر بن وهب ورته وایي چې خدای پاک خو دې دا تورې غرقې کي دې موږ له کومه توره وکړه نو بیا نبی علیه الصلاة والسلام ته بیا تپوس کوي چې رښتیا رښتیا وایه د کوم مقصد دپاره راغلی نو عمر بن وهب ورته بیا هم دغه خبره وکړه چې د خپل زوی حال معلومولو له راغلی نبی علیه الصلاة والسلام ته الله رب العزت د وحی په ذریعه سره معلومه کړې وه نو نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمایل چې آیا ته او صفوان بن امیه په حتیم کې نه وې ناست او دا خبرې نه کولې ما سره کو چرې د ښځې او د بچو د کفالت غم نه وې او د قرض غم را سره نه وې نو زه به تللی وې او نعوذ بالله محمد صلی الله علیه وسلم به مې قتل کړی وې نو هغه درته ووې چې زه ستا د قرض او د بال بچ د کفالت ذمواري زه اخلم او ته په دې شرط باندې را روان شو قتل کولو دپاره نو عمر بن وهب چې کله دا خبره واورېده چې دا د راز خبره خو یا صفوان ته پته و یا ما ته پته و په دې مخ د ځمکه چا ته هم پته نه وه فورا یې ووې چې اشهد انک رسول الله چې زه دا ګواهي کوم چې ته د الله پاک رسول او مسلمان شو ګوره د نبی علیه الصلاة والسلام اخلاق ته او کردار ته چې یو کس د مکې مکرمې نه را روانېږي د نبی علیه الصلاة والسلام د قتل په اراده باندې او هغه راځي او چې کله مسلمانېږي نبی علیه الصلاة والسلام په ړین تندي باندې او په فراخه زړه سره هغه معاف کوي او په خپلو صحابو کې شاملوي علامه ابن اثیر رحمت الله علیه دلته د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه یو قول نقل کړی دی چې د عمر بن وهب باره کې و لخنزیر کان احب الی منه حين طلع چې عمر بن وهب د ایمان راوړلو نه مخکې چې مدینې منورې ته څنګه راغی د خنزیر نه مې زیات بدې شو ولهو اليوم احب الی من بعض بنیه او د اسلام او د ایمان راوړلو نه وروستو نن ورځ هغه په ما باندې د خپلو بچو نه هم زیات ګران دی نو د دې واقعه نه مونږ ته څو سبقونه حاصلیږي لومبی دا سبق مونږ ته حاصلیږي چې نبی علیه الصلاة والسلام نظر په الله پاک باندې و او تاسو وکتل لږ صحابه چې 313 یا 314 صحابه دي هغه چې کوم دی په قریشو باندې الله پاک هایله فتح او ګټه ور نصیب کړله نو ځکه رحمان بابا وایي چې الله در سره من نوي رحمانه کلهکری در سره وي یک تنهای دویم د عمر رضی الله تعالی عنه د قول ته تاسو وګورئ چې د ایمان راوړلو نه مخکې مې عمر بن وهب د خنزیر نه زیات بدې شو خو چې کله ایمان راوړو نو زما زړه هغه ته پر دومره صفا شو چې د خپل بچو نه مې هم زیات خوښ دی نو موږ لم پکار دي چې الحب لله والبغض لله خاص د الله د رضا لپاره یو بل سره محبت کو او کو د چا نه نفرت یا د کوم څه نفرت کو نو هغه خاص د الله د رضا لپاره او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په طریقه سره کو نو ځکه نن مونږه یو بل سره په وړو وړو خبرو جګړې کوو او یو بل ته وړې وړې خبرې په زړونو کې ساتو او د یو بل نه نفرت کوو نو زما خوږو پښتنو شازلمو او زنانو خویندو میندو
مشرانو د زړه نه دا وړې خبرې د یو بل خلاف چې کوم دي دا وباسئ او زړونه یو بل ته صفا کړئ او د یو بل سره مینه او محبت پیدا کړئ. څنګه چې یو شاعر وایي پښتون به څنګه د یو بل تندې په مینه ښکل کړي، زړونو کې یو بل ته وړې خبرې ساتي. او دریم سبق موږ ته دا ملاویږي چې ګوره نبی علیه الصلاة والسلام د خپل سر قاتل هم معاف کوي. نو موږ له پکار دي چې موږ یو بل معاف کو او خاص د الله د رضا لپاره یو بل معاف کو او یو بل سره جنگ او جګړې نه کوو. جنگ ورې اور دی، جنگ کورونه تباه کوي، جنگ خاندانونه تباه کوي او په خصوصي توګه باندې پښتانه خو دې جنګونه وخوړل او غرق او تباه کړل. او ګورې دا چې کوم نوي زلمي دي او د جنگ د زوره نه دي خبر، نو چې کله کور روان شي او ډوډۍ پسې در په در او خاورې په سر ګرځي، هغه وخت ورته پته ولګي چې ډېره غټه غلطي مې کړې ده چې د خپل ورور سره، د تره زوی سره، د ماما زوی سره، د کاکا زوی سره او د ترور زوی سره، یعنې خپلو سره ما جګړې کړې دي او نن ما خپل کور هم غرق او د خپل رشته دار او د خپل د ترور ماما او د کاکا زوی کور مې هم غرق. شاه صابر صاحب وایي د سرو لمبو د غرغرو د شوره نه دي خبر، دا څوک چې جنگ غواړي د جنگ د زوره نه دي خبر. او بل ځای کې دوی وایي چې دا د ازار په ډیره وختل ازار به مومي، دا چې نن جنگ کړي دا خلک با سبا خفوي، هغه یاران خو به زمانه خامخا خفوي چې په دروغه خوشحالیږي پر اختیا خفوي. دعا کوي چې خدای پاک په دې باندې موږ د عمل کولو توفیق راکړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. یا الله تا ته موږ د لاسونه نیولي دي، یا الله زمونږ زړونه د کینې بغض نفرت نه یا الله پاک کې او صفای کې. یا الله زمونږ یو بل سره مینه او محبت پیدا کړي او په خصوصي توګه باندې خپلو رشته دارو سره مینه او محبت پیدا کړي. او یا الله خپلو مسلمانانو او پښتنو وروڼو سره یا الله زمونږ مینه او محبت پیدا کړي. او یا الله دا وړې خبرې چې زمونږ زړه کې یو بل ته پرتې وي، یا الله په خپل فضل و کرم باندې زمونږ دا زړونه داسې نرم کې چې وړې نه چې غټې خبرې خدای پاکه زمونږ د خپل زړونو نه وکاږو او د خپل وروڼو خویندو سره خپل رشته دارو سره په مینه باندې صلح وکړو او په مینه باندې روغ وکړو او د یو بل عزت کوونکي جوړ شو، د یو بل احترام کوونکي جوړ شو. او یا الله زمونږ کې د مشرانو قدر پیدا کې او په کشرانو باندې شفقت پیدا کې. یا الله مونږ کې صبر پیدا کې. یا الله مونږ کې د خپل قوم سره او د مسلمانانو سره او په خصوصي توګه باندې د پښتنو سره یا الله زمونږ په زړونو کې مینه او محبت پیدا کړي. او یا الله د چا په کور کې چې دشمنی دي او یا الله د چا په خاندانونو کې چې دشمنی دي، یا الله دغه دشمنی په دوستۍ سره بدل کړي. او یا الله دا دشمنی دا لفظ زمونږ یا الله د لغت او د ډکشنری نه وباسي. او یا الله دا څونه چې زمونږ په خپل منځ کې کشالي دي او دا څونه چې زمونږ په دې پښتنو باندې یا الله د دې جنگ او د جګړو او د یو بل نه د نفرت دا عذاب په مونږ باندې دی، یا الله د دې عذاب نه مونږ خلاص کې. او یا الله مونږ د یو بل ملاتړ جوړ کې. یا الله مونږ د یو بل مرسته کوونکي جوړ کې. یا الله مونږ د یو بل سره محبت کوونکي جوړ کې. او یا الله مونږ دا ټول مسلمانانو په خصوصي توګه باندې دا ټول پښتانه دا بغض، کینه، حسد، نفرت، د جنگ او د جګړو نه په امن او امان کې وساتي. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين برحمتك يا ارحم الراحمين.